Aurora da Samsung S23 Ultra de odar yaar bina me waqast to misr de kha de camera da yaar ba de time waqast to sab ke bai da jama sahar nashta da kha ba da kaste da os S23 Ultra de zata sul yo khabar kom kana sade pe os chire na pui ge aspeta da rabe ke wai jira bas da mobile me chire de sit ko de time lage ram pe السلام علیکم امید لرم چې روغ او جوړ به دسه چلې چې وکسر مې آیفون 14 پرو میکس خبره کړې دا دوا کوي کاغره شي موبایل ولا ورکما ولګ یار ویختان میختان مې غړ شي وی دي یار چې لګ ویختان هم زرا جوړ کما نو زو وی لوګ برا سٹارټ کو کاکسر ول به کوم پلار کې بچې دې په فیسبوک مارکیټ کې وګورځي کو کچر دبل موبایل مخ لرهالو هابه والو نو وی لوګ را سٹارټ کو راځي بس دې برګر کینګ لب ور شو برینډي کپوچینو په کې وو سحر ټایم دې ټایم هم درته خمدا وګوره نه بجې دي شپک 50 منټه دا پاسه بیا واغل ته مخامخ زم وختان جوړوم ان شاء الله بسم الله الرحمن الرحیم دا چاکلیټ والا دی او دا چې دا ګوډي والا شوګر دی خو چې وسه دینه بعد کافې راوړي بای دا زما سحر ناشته ده ها او لخه بسم الله الرحمن الرحیم زیاته چینی بچی دی کنه غنه خوري زه به تاور تاو کو پکې لګای مانګورو بیا به اوسکو او دلته یو بنگالی دوا کو چې راغلی بسم الله الرحمن الرحیم دا اوس وګوره یار دا بند کړی دی نو بس هسې و دما خرابوي که نه دی اوس چیرې بند دی ما ته پرون ویلي وي لس بجې زه راځم او ټایم وګوره لسو ناوختې دی اوس په دې سره څه کې زه به ته ګورو که نه انتظار به لږ وله وکړو دا موبایل دی چې هم درته لږ وخیمه که نه 512 جی بی دی او 88 بیټري ده او دلته کې چې دی که نه نئی خانه کې وته ناست یم کس له به لږ انتظار وکړم چې ویښتان پرې جوړ کړم یار سړی غیب شوی دی ما ته لس بجې ښودلی دا اوس وګوره ټایم ته وګوره دا ټایم پابند نه دی که نه بای ویښتان مې جوړ کړل سټایل مال هم برابر کړلو او زو بس به وبلم ولګو هغه نه بعد چې دی کاکس رالو زه هلته به ورشو ګورو که نه بس دا حل او ودرېږه پیسې 15 یورو مې ولا ورکړلې څومره 15 یورو دلته کې دي بس دا نارمل قیمت دی ځکه چې هلته ته ګټې به زیاتې دا خالي ما تاسو له ځکه وویل چې تاسو له د دې ځي دا ویښتو د کټنګ پرایس تاسو له پته ولګي خبره داسې ده پوه شولې چې هغه کس رانلو او ما زلته به لکه غوښه زه راوالم غوښه کټ کوي غوښه به راوالم بیا یو پښتون راته ویل وي زه دله درځم وایي کله به مال راشي چې پیر په ورځ باندې نو به زه وي لوګ به دلته شټاپ کړو که پیر په ورځ رالو بیا به ورسره پکې ایډ کړم دا غوښه به راوالم نور ګپ به بیا انشاءالله پیر په ورځ باندې لګو بس دا خو په روزګار کې شته که نه یار کسره دې سودا شوي او بیا چې دی که نه منکر شي رانشي زه پیر په ورځ بیا انشاءالله نور ګپ به ولګو دلته کې راغلم ما یاره وږې یم څه وخورم او کس ته زه میسیجونه کوم کس پته نه لګي بس مصروفه به دا روټۍ دي دا چې دی که نه وریجې ده غوښه ده او دا چې دی زما په خیال دا لرې دی لرې لیمبو دی مرچکې دی او دا برینډي خرچه ده دګی مانګور د دې بس نه راکوشم او دا ځای مې وله ښودلی دی مالدي ځي ته راشه نو هغه راته هغه ټیم میسیج کړی و 15 سټاپه ماته پاتې دی مال ټیک ته زه به ما پورې دا بس کې وروخېږم ور به شم بس کېدی شي یو څو منټه کې راشي موبایل به وګورم نو هغه نه بعد به زه بیا ګپ لګو که نه الله تعالی دې پکې نور خیر واچوي بسم الله الرحمن الرحیم دا موبایل دی تو سه مصر مصر ماشاءالله ماشاءالله میو فراتیلو السلام علیکم مصر ماشاءالله بس دا کس دی دا اوس S23 الټرا دی زه تاسو له یو خبره کوم که نه خیال کوو چې ډیمو موبایل وانلی دلته به یې لیکلي که نه دلته به یې پرې لیکلي چې دا ډیمو دی نوټ فار سیل وګوره ګن ته وګوره ګار ده بیر ہے شراب حرام ګار ده توتی ګار ده وګور ده توتی خدا موبایل دی مرګرو بس دا زه چې کوم که نه کام یا لینګ و انګلیزي پر فاور انګلیش چینج کا لینګ و پرکې یو نو کونو شي لا عربي دا موبایل بس ډیر ټیمه واغستلو فراتیلو میز اورا کپیتو میز اورا توری تار دوی نو نو نه پرابلم می دې سپیاچې وې سوري نو دا زه چې کوم بیا ګپ لګو ها سړی پرې اوس چیرې نه پوهېږي اسپېتا دا ربې کې وای جیره فمی سپېرې نو نو انګلیزي یو فار وین آی انګلیش یو انډرسټینډ سکریوه کوا عربي سکریوه لینګوا لینګوا سی لینګوا سکریوه سوپرا لینګوا عربي
ارے بھی کومے نومے ہاں اری وہ جوس تو انگلیز یا دے سو نو نو ایتالیانو نو انگلیز سی وا انگلیز انگلش یونائیٹڈ کینڈم یونائیٹڈ کینڈم یا دی گیو می بس دا دے جو چ کوما ہا کوالے عربی کوالے اسکریو کال پوسٹ بتا سے چل دے پکے او جی میل لے مال دا تے ریمو کو وا پی پی گی نا وز پہ او سٹرائی کوما پوش ولے او دا ڈبے او دا موبائل دے روان کڑے میرے مازا سے مخ کے بلا شو دام ریمو کا مال ٹائم چریا بم بچت کو بس دا دے موبائل میں چری دی سیٹ کو ڈر ٹائم لگے روان پہ نہ پوی دو خودم رکھو چرے کنا مون پہ پوی کو بس ولا اللہ تعالی مدد سر میری سیٹ کو ڈبے او دا گورا مچ کوما کنا مخ کے دل تبرا شو انگلش لا سشو انگلش یونائیٹڈ کینڈم پوش وی یونائیٹڈ کینڈم انگلش میں والو نیکسٹ پہ کو ذرا سیٹ اپ کوم کنا نور گپ لگاؤ بڑا قسم چلے دل تک بس دام زیا و زمزما گلیکسی سیٹ اپ مینولی بس دا بو اسکیپ وہ یالا کا وہی کاپے بچر تو اس کو نو ازل تک کافی لے اور والا ما کوس تو کا فوچین اورورا دا سمسنگ ایس 23 الٹرا دے ودل یار بینہ میں واغس تو دے مصر دے ہا ودل تما چر وی کاپوچینو چ اس کا برینڈی خرچہ پہ خیر سر کافی مت آڈر کر کافی کافی بہت کو دا چیرے کنا الاؤ کا دا سا میں وہ تیری مو کر تا سو ہم خیال کا وہی پوچھو نہیں دا بیک لارشا ڈونٹ کاپی بس دا لا تیاگ ڈبے دے ڈبے دے رسید دے وہ سر پر میں سی گراک سی دا کپوچینو دا کافی رضا دا اس کو نور گپ لگاؤ ای ہے پختنو رونو دا غوړی کې خپل جی میل ورکو لګا ای فون کې دا سیستم نه چې بغیر دا ای فون هم ته چره ای کلاود هم ورننه وته شې دي کې جی میل غوښته پورا کاتی غوښته بس خره برابر مې کړه الله مدد سره سکرین ډاٹ موټو ګورم نشته پکې کیمرو ګورو کوښ وره دا کیمرو دا یار بډې ټیم واخه سره سبا کې یار کوښ وره زما صحیح را مزه بس خبر ادا سے پوچھ لو وختان میں جوڑ کر لو وا موبائل مران لو دیالس پرو میکس خبر نہ ببل بانی بخر شی انشاءاللہ بس دا دے سر چیرے کا نا فیس بک بازار کے میدان موبائل لی دو خوخ میں شو سر خبر میں اکڑا بس تیوا میں خسوری در تزکن ویما کچر دا بیا با پختون رو بانے خرس کم بیا با بیا خبر ہے کہ جی برینی لالا دا سکی وا سکی و بازا رسید مو سر شتا ڈبی دی خود تاری را ترا نکو و بس سمسنگ بانے چیرے کا نا سی خاص مونگ پوئی گم نا خود دوم رم نا دا چیر دا مونگ دماغ پہ کار نکی بس ریمو میں کردو تی داغے جی میل و خپل میں پاکی وروا چاولو او بس میں کہ تو زغورو بک چرتا دام خرچ را خرچ پ بل ویلو کہ بیا ارتے ما جدا ما پسو بانے خست او پسو میں خرچ کرلو او پ فیس بک بازار کی ملے گولی دی او خلق اوفر را لگی خو زما پ فیلا لزر رشتہ کنا پ وارا را لا بیا وے خرچ کما او بیا کوشش کما چے ویڈیو نہ جوڑا کما بس بدل تر خپل دا ویلو چے دا بن کما خوشحال او سی آباد او سی زندہ باد ټول مسلمانان پختونہ